عقل می خوري او لړزوي خیالونه د لیونی یار لیونی خیالونه او زما په شعر کې به ولې نوي زما په شعر کې به ولې نوي د امن غږ باچا خاني خیالونه او ستا د یادونو نه بوسې اخلمه ستا د یادونو نه بوسې اخلمه سپور دسمبر سپرلی سپرلی خیالونه او لکه زما خیال دی په خیال کې راغی لکه زما خیال دی په خیال کې راغی خیال می په خیال کې ګډوي خیالونه او معصوم سترګو کې محروم احساسات معصوم سترګو کې محروم احساسات هجرت هجرت مسافری خیالونه او د شپې سپوږمۍ سره خبرې کوي د شپې سپوږمۍ سره خبرې کوي سحر اسمان ته خیجوي خیالونه ډیره مننه زلا ژوندی یم که جانان راځي نو رادي شي خو ورلکه وس هو ارمان راځي نو رادي شي خو منافق نه که مهربان راځي نو رادي شي خو که پښتنو له منظور جان راځي نو رادي شي خو زه پس د مرګ د جواب یو ځای هم توان نه لرم دلته که هر لو امتحان راځي نو رادي شي خو څومره به خون وکړي چې ور د جنت بن شي یکدم آواز بیا وشي چې افغان راځي نو رادي شي خو ځان ته د وخت د غلامۍ زولنۍ نه اچوم په ما که دار راځي زندان راځي نو رادي شي خو په دې سړي کې هیڅ غیرت نه راځي مړ ته ښه دی په دې سړي کې که ایمان راځي نو رادي شي خو که ستا تاوان زما پیدا راځي نو نه یې پرېږدم که ستا تاوان زما پیدا راځي نو نه یې پرېږدم که ستا پیدا زما تاوان راځي نو رادي شي خو که خوشحالۍ او خواهخۍ له راځي بد کوي ډېر که جنازې له میاران راځي نو رادي شي خو او د اخري شعر د جانان بران شي په مرګ مې هم خاکسار وویل وریځ خوره شوه که باران راځي نو رادي شي خو مین زړونو کې قدر د جهان نوي ملنګه مین زړونو کې قدر د جهان نوي ملنګه بیا هر څه بې معنی وي چې جانان نوي ملنګه او مننه ژوند ښکلی دی ژوند خوږ دی خو په څنګ کې د یارانو ژوند ښکلی دی ژوند خوږ دی خو په څنګ کې د یارانو دا خوږ ژوندون پې کوي چې یاران نوي ملنګه او دا شعر له الله ته ډالۍ چې د خپلو خواهشاتو اور پې مړ کي بیا یې مړ کي د خپلو خواهشاتو اور پې مړ کي بیا یې مړ کي صورت د انسان وي خو انسان نه وي ملنګه او مننه او چې درد د مخلوق خپل ګڼي له دې خلکو زارېږه چې درد د ولس خپل ګڼي له دې خلکو زارېږه دا خلک بیا د ځان نه وي په ځان نه وي ملنګه او مننه آخري شعر دی چې چرته د بېسوکه مړي ذکر چرته اورم چې چرته د بېسوکه مړي ذکر چرته اورم زه غوږ ورته نږدې کړمه شادمان نه وي ملنګه ډېر مننه